بلا مسئلہ داشوا چے او خزر جنی دا پیرے دا نئے سر با انسان سنگ نکا کئی یا سڑے جن دے خزر جے کم دے اگر انسان دے دا با سنگ نکا کئی تارے فقہو یا خیالی شے جنگول دے پمند رہ گئی امک تو پخوا استادان ویل چے دا ممکن دے دا ممکن نہ دا دوالو ریکوائرمنٹس جدا جدا دی دوالو تخلیق جدا رہے دوالو دے ملاب طریقی جدا دی دا ممکن نہ دا دی دو ککڑی سدی دا یو سړی دی هغه د ابن جینی په نوم باندې مشهور دی نو وایي چې هغه پلار چې کوم دی پیری و دا جینی نه دی جناب دا ابن کینی دی دا له بلې ژبې ټکې دی عربو ته چې راغلی دی نو هغې د کینی په ځای جینی وایي دغه د علم کې اضافه وکړه کوم استادانو چې دا ښودلی دی غلط یې ښودلی ابن جینی باندې مشهور دی لیکن دا عربو مشهور کړی دی نو میرے ابن کینی کاف سره دی خدا عرب و طریقہ دادا دین دا استدلالات دا غلط تھی سو کسی کسی کی دا ارون الرشید چی دا خضا و پیرے و فلان فلان مار بتے جوڑے دا کسی دی پا کسی بانے بنیادی خبریں نہیں ثابتی گی دا بنیادی خبر دا چی آیا دیو پیری یا دیو بنی آدم دوالو نکاح کے دیشی دا شرعان ممکن نہ دا ظاہرین ممکن نہ دا ذکر چی آگا جن کسڑی او کخضی اب دا انسان جوڑے بیا هو جن پاتې نشته دا خو دا اختیار نه لور کړی دا چې ما کوم او دا هم کېدې شي او ته نه انکار کړې په دې راځي چې جنات نه نو قران سوره الجن ول را لګ او وجه دا بیان کړ دا بیا د خلاص سره ملایوي کې نه خپل تباہ ان نه دا اصل کې بعض محدثین ته دوکه لګېدل دا یو حدیث نه حدیث دارے چې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چې کلا نارینا او زنانا یو بل سره ملاوی گی نو اعوذ باللہ دی ہوئی او کدے اعوذ باللہ او نوئی نو شیطان د دد نسل پا پیدا کولو کی دسر شریکی التر مجاہد قول دارے او استاد مفتی ضرور علی خان اما سر اکلپش تارے چې څنګه نارینا لگی آئی داسے شیطان ام لگی انہا للہ و انہی لے راجون تارا مجاہد قول لے غلط تے ما یو ځای کې رد لیکل ده دا محاوره ده ستا دا وینا مطلب سره نه دا محاوره ده دا محاوره ده عربي محاوره ده خو دغه مطلب نه دی چې ته دغه مطلب واخلې دا عجم اخلي عرب خو نه اخلي لکه خلک وی دی راستا پیریان هم نری خبر دا اوس اته له مغه خبر نه دا مخاوره ای دار چې بزانه دان او بل لای چې جنت ته ویوازه انسانان خو نه دی کر پیریان مزي کې بنه دي او ذکر پیریان دی نو پیریان دا پاره خود پیریان ذکر شو د ناری نو انسانان دا پاره انسانان ذکر شو ایک خو قران دغه دا پاره نه دی ویل همیش د پاره استدلال چې کوي ناغه تاسو وګورئ چې دا کوم خبره زه کوم نو آیا قرآن در دې لپاره ویلی دی اوس هم پوه نه شوې بار کې دا د خلکو تجربه دي په تجرباتو باندې دین نه جوړیږي آیتونو نه استدلال چې کله کوي دا همیش ته پاره زه وایم دا زموږ احناف هم ټول عمر دغه چل گئی یو آیت به دا یو ټوکړه به راواغي دا نه به مسله ثابتوي حال دی چې قرآن هغه آیت سیاق او سواق کې د هغې ملګرتیا نه کوي نو کله چې تاسو یو څیز د پاره خبره کوئ نو تاسو وګورئ چې آیا قرآن مجید دا آیت د دې مضمون د پاره چلولی دی که دی د بل څه د پاره چلولی الله وستا استدلال درستی دا درست استدلال چې موږ وایو دا که ته وایي د بارګیف کیسه میسه ډېر ششتره په دی کې بے شمیره هو کیسه نه مسله نه جوړیږي ته مجاهد دا قول دا نه درست او غټو غټو محدثینو دا غي تقلید کړل دی دا غلط دی دا کنایه ده د دینه دغه حدیث غریب الحدیث سره دا څومره کتابونه یو ګوره نو پے کے ودا لکھ لی جدے حدیث مطلب دارے چے دے انسان اولاد بے برکت ہے دین تے ناراض دا نہیں مراد کم جدے خلق کو غستر حضرت ولی خان خو بالکل لگے یا خو سڑے اور دے نشہ
زی خلی وانه من شرم راو سه چا سویل دی دا صحیح طریقہ نه دا عالم لکم سے کم دا سه خلی چلول نه پکار اس کا حدیث و یا قران و صحیح نو ٹک دتا و ویلے غلط خبر گئی